میدان وردګ ولایت امنیه قومندان د نامنوی په کابو کولو کې ناکام دی او باید له دندې ګوښه شي. د دغه ولایت د ولایتي شورا غړو په کابل کې خبري ناستې ته وویل چې میدان وردګو کې امنیت له بل هر وخت ډیر خراب شوی، خو امنیه قومندان د خپل موقف د ساتلو لپاره ناامنۍ پټوي. بلخوا قومي مشران وایي له دې مخې هم یاد امنیه قومندان په ډیرو هڅو له دې ولایته لرې کړی و، خو یو نیم کال وړاندې یو ځل بیا کورنیو چارو وزارت میدان وردګ ولایت ته ورواستوه. د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خبرونه ګورئ. په نن کې د میدان وردګ ولایت پر وروستي وضعیت باس کو چې پر موضوع بار سره دوه قدرمن میلمانه باسو کې د میدان وردګ ولایت د ولایتي شورا غړی سید روح الله علوی او د وردګ ولایت د ولایتي شورا رئیس اختر محمد طاهری ستړي مشه تاریخ لوبس لته سره پیل کوم. د میدان وردګ ولایت اوسنۍ امنیتي وضعیت په اړه خبرته وایي. مهرباني. زه فکر کوم چې په پیلي شرایطو کې د موږ د میدان وردګ ولایت چې د نوو اداري واحدو څخه موجود دی، په د نوو اداري واحدو کې د خپل قومندان د امنیت په هیمه قائم د خپل پولیسو او محلي پولیسو او ملي پولیسو په مورد باندې دای چې هر څه هڅه کړي دا ناکام دی، او د کچیر عملیات کړي وي هغه په اماهنګۍ د ولایت باندې نه دي کړي چې ولایت په غو کې اماهنګ کړي وي، او کچیر اماهنګ کړي وي دای په خپل اسناد لري چې ما ولایت کې اماهنګ کړي دي. نو په دې هڅو کې دای وخت چې څوک په ګډه عملیات په ولایت کې نه کوي نو طبعا په ولایت کې نه ولې دلیل څه ده چې د عملیات هم په نه همنګ تر سره کوي؟ دای په خپل ځان یو قطاز بولی او دای وای چې زه هر څه په خپل کولای شم. د هر څه هغه کول دي، دا هغه دي چې په حدود تقریبا د شپږنیو کال د رئیس چې تقریبا په اته نه پوسته هغه د مخالفینو لاس تر بدلې دي، او درانه سپکې وسلې ورسره او رینجر موټران د د په وخت کې د مخالفینو ته تسلیم شوی او د سر لاس په لاس باندې دا کار شوی دی. نو که چیرې دای وای چې زه امنیت تامینوم د دې جلوګیری دی وکړه، د خپل پولیسو جلوګیری دی وکړه، نور خلکو د ساتنې په مورد دای هیڅ نظر نه ښکاره کوي. یعنی څه معنی چې د په خپل د وسله وال مخالفینو سره په یو ډول لاس لري؟ نو چې لاس نه لري چې حال دا چې په یو پوسټه کې دوه نفر موجود وي، هغه یو پولیس لټي کې بل پولیس واجلی، او بیا پنځه میله کلاشینکوب، یو پیکا، یو نارنج کنداز او یو دانه رینجر موټر د دې ځان انتقالوي که چیرې بل پولیس موجود وي دا کار کولی شي. یو مسله خو تاسو د عملیات وکړه چې په ناهمنګي سره تر سره کوي او د وسله وال مخالفینو سره د ښکیلتیا یا د غوسره د لاس لرلو مسله هم تاسو مطرح کړه. کله د میدان وردګ ولایت د وضعیت په اړه چې اوس کومې ولسوالۍ د وسله وال مخالفینو په لاس کې دي یا د هغوی فعالیتونه څه ډول دي اوس؟ په میدان وردګ ولسوالۍ د مخالفینو په لاس کې پیل نشته دي، خو ساحه ناامن دي د ولسوالۍ څخه. هغه چې د دایمرداد ولسوالۍ ده، د جغتو ولسوالۍ ده، او د نرخ ولسوالۍ ده، د جالیز ولسوالۍ ده، چې ښه بیلګه هم داده، ته ښه بیلګه داده چې کچېره د جالیز ولسوالۍ د دې په کنټرول کې وای، نو دی ول اکمالات خپل قومندان سب د امنیت د جالیز ولسوالۍ ته د کابل پروان قربان د لارې د بامیان د لارې کوي. بل ایوان نه وکړه چې په خپل د امنیت قومندان له خوا یا خپل د امنیت قومندان له خوا پر تاسو شوې ده د ولایت شورا د رئیس په توګه چې په خپل امنیت کې تاسو ملاس لري او زینو تختونو کې هم لاس لري، دا خبره څومره سیده؟ زه فکر کوم چې په دې موضوع باندې خپل قومندان صاحب د سید آباد ولسوالۍ څخه یو انجلۍ تقریبا څلور میاشتې په مخ کې چې په اختتاب باندې خپل دای په کلاس لري او د ولایتي شورا د خلکو د خوا هغه ونیول شوله، خپل اقارب ته تسلیم شوله چې دوسیه پلان په جریان کې ده چې په نظامی څارنوالۍ کې ده، امکان لري چې محکمې ته په پدانون سبا کې وسپارل شي. حال دا چې هغه چا چې دعوه کړې وه چې هغه انجلۍ د ټانګو د توپو په واسطه د یوه کوره را اختتاپېږي چې په غوږ کې د سید آباد قومندان عملیه هم لاس دی. بل او استاذ کرام ویل کیږي چې دی و هندي انجینر په اختتاف کې لاس لري. نو که چیرې د اختتاف خبره وای، وخت د انجینر په مورید باندې د څلته کشپی امنیتی ارګانونه موجود دي، د پهغه مورید باندې څه خپل اعتراف کړی دی، هغه ټول کشپی ارګانونه باندې په چا اعتراف کړی دی؟ د دوی درې میاشتې کې چې انجینر هغه شوی دی، خطاب شوی دی، په هغه وخت کې ولې دا د پا
پما باندې نه کاوه اوس د انجینر د خلاصون پړه استاد معلومات سي دي خلاص ده کنه اوسم د تختون کو پلاس کده تاسو کمانډان سب پختنه وکړي چې انجینر شاشوي دی کده چې هغه پلاس کده تختون کو پلاس کده کده نه پختنه وکاوي اوس دغه ډول نه وکیل کته سو مخ کې ویلې د عملیاتو د نه مهنګي پړه یا مثلا د مهماتو لاس ورتک پړه طالبان ته پلاس ورغلي دي ولی پتا سو باندې نه وکاو تور شته د چې وسلوالو مخالفینو سره وسلو طالبانو سره د خپل ګټو په خاطر لاس لري خپل د ولایتي شورا به څه قدرت وي ولایتي شورا خو د خلکو سره هماهنګ ده هغه د یو پول حیثیت لري د خلکو د دولت مابین کې خپل وظیفه اجرا کا د موګه د خلکو سره دا هماهنګي ده چې خلک راولو د دولت سره یو ځای کو وخت چې موګه په نامنۍ کې لاس لرو خپل کمانډان صاحب دلته کشپی ارګانونه دی مهرباني دی وکا دا کشپی ارګانونه خپل د پټل دی یو نیم کال کې شیدای راغلی دی د موضوع ول تمخ دی جریان نه ویل خلکو ته چې موږ لاس مخالفین صدر لودا وخت چې موږ لاس مخالفین صدر لودا نو دا موضوع د کشپی ارګان یا امنیتی ارګان یا ولایت په جریان کې چول دی که چیرې ولایت یا کشپی نور ورګانونه په جریان کې شول یو مهرباني دی وکا او دا چې په یو ورځ باندې دا خبر پیښیږي او د هندي هغه خبره چې درته کوم هغه ده موږ د ولایت طرف یو آیت تعین شوی دی چې په هغه کې پراس کې زیم د یو چنار تاسو چنار پیژنې چنار ونه د دې قیمت موږ د 400 افغانۍ ته 2000 افغانۍ پورې ټاکلای دی حال دا چې دغه چنار قیمت په غیاب د دې آیات کې د 3000 افغانۍ خلکو ته تعین کړی دی چې 3000 افغانۍ د پکت مشکل د نامنې د برف نغه علت دا و چې ځنو خلکو ته 3000 افغانۍ ورکړلې او ځنو خلکو ته 2000 افغانۍ ورکړلې علت برف نه تیرېدو دغه مثال و بل مانه بیا راګرځم تاسو ته اولوي صاحب د ولایتي شورا لادرسه یا د ولایتي شورا د رئیس لادرسه امنیه قماندان په فساد او د وسلو مخالفینو سره په لاس لرلو تورنیږي لبل خو امنیه قماند استاذو لادرسه هم هغه تورنیږي اصلی کیسه صدا بسم الله الرحمن الرحیم با اتحاف دعا بروان پاک شهدای راه آزادی و عزت و درود و سلام خدمت شما و بیننده های گرامی تلویزیون کابل نیوز عرض خدمت شما مشکلات پلیس در ولایت میدان مردک بیشتر از او چیزی است که امروز در کنفرانس گفته شد متاسفانه عدم هماهنگی قوتا و جز تامای پلیس در سطح ولایت میدان وردک و ضعف مدیریتی رهبری پلیس در ولایت میدان وردک و همچنان متاسفانه فساد گسترده در ولایت میدان وردک در اداره پلیس صرف در اداره پلیس همه عواملی است که دست به دست هم داده و چالش های امنیتی را در سطح ولایت بسیار بالا برده گراف امنیتی را که ما فعلا بجوز از حلقه محدود مرکز ولایت و یکی دو ولسوالی بیشتر زیاد ما امنیت نداریم فقط مراکز ولسوالی ها در اختیار قوات های امنیتی است و بقیه اراضی را مخالفین در تصرف خود دارند آنچه که در این روزها قابلیت استماع و مطرح کردن در سطح رسانه ها پیدا کرده او است که اعضای شورای ولایتی بعد از جلسات مکرر و اشتراک جلسات در مجالس امنیتی سطح ولایت از قماندانی محترم امنیه در راستای رفع اینمی چالش امنیتی تقاضا کردند که اقدامات عملی و جدی کنند متاسفانه اونا هیچ کار را نتانستن تا بالاخره بعد از مصوبات مکرر اعضای شورای ولایتی و اشتراک مصوبات از طریق اداره شورای ولایتی به ولایت و قماندانی امنیه بعد از چندین مصوبه که نتیجه بخش نشد اعضای شورای ولایتی تصمیم گرفتن که تا این ضعف مدیریتی را با رسانه ها شریک بسازه که تا حکومت مرکزی از این قضایا با خبر شوند وقتی که این موضوع مطرح شد پیش از این که این کنفرانس را شد ما آمادگی می گرفتیم برای کنفرانس ها قماندان صاحب ما فکر میکنم مشاورینش برش یک مشوره خوب و دقیق دادن پیش از ارائه کنفرانس ما
رئیس محترم شورای ولایتی را متهم کردند تا کنفرانس امروز ما تحت تأثیر صحبت‌های دیروز او قرار بگیرد. بله. در حالی که اصلا موضوع چنین نیست، ما دو سه سال است که با رئیس در یک اداره کار میکنم، نه به عنوان از این که ما با این همکار اداره هستیم. نو مرکزی حکومت ولی دغه مشکل تا رسیدگی نکوی؟ اداره حکومت مرکزی را متاسفانه اغفال کردن. بله. رهبری پلیس در ولایت میدان وردک اطلاعات دقیق نی به رسانه ها نی به نهادهای مربوطهشان در مرکز اطلاعات دقیق نمیدن، کلش دروغ میگوین. من نمونه میگم. بله. از او روز تا اعمال را که امی بزرگوار گماشته شده به صفت قماندان امنیه، در هر هفته شما اعلان دارین که 20 تا طالب کشته شد، 10 تا طالب کشته شد، تا هنوز یکی جسد یک طالب ندیده. خدا کجا کشته شد؟ امی اجسادش حداقل بیارن تصویرش بر رسانه ها. تفنگ داشتن اونا، خوب در مبارزه مسلحانه کشته شده دیگه طالب، تفنگ هاش کجا هستن؟ کلش اطلاعات کاذب است که در سطح رسانه ها قرار میده و اداره حکومتی مرکزی در جریان نیست. هر بار اگر اقدامی از اعضای شورای ولایتی به صورت غیر رسمی صورت گرفته، بالاخره نهادهای مربوطه او را جدی نگرفته و از طرف دیگه قماندان امنیت تکذیب کرده. تاسو د ولایتی شورا له ادرسه دغه مشکل مرکزی دولت سره شریک کړی دی؟ بله. حدودا در حدود ما دقیق تاریخ شیاد من نیست، در زمانی که اینا عملیات داشتن در جلیز و اونجا متاسفانه کاری کردن که تا امروز جلیز ناامن است، تعدادی از پلیس محلی را که اونا از جمله همکارای فساد قماندان نبود، یعنی قماندان نتانسته بود بلدش همون چیزی را که میخواستن پرداخت کنن، نور خلص علا کردن، سلایش گرفتن که او اسنادایش ما خدمت شما ارائه کردیم. در حدودی نزدیک به 76 نفر سلایش گرفتن، تا اونوز رسیدم ندادن، اونا به چرا فعلا سرگردانن. با استفاده از این وضعیت ما در وزارت داخله رفتیم، موضوع را با معین ارشد امنیتی شریک ساختیم. معین صاحب ارشد امنیتی تماس گرفتن، بر قماندان صاحب قائم تماس گرفتن، برشان اصدار هدایت کردن، متاسفانه ایشان تمرد کردن، صحبت های از اونا را نگرفتن. امنیت قماندان چه در وزیر داخله امر نمانی، بالاخره دو حمایت سوکی؟ معین صاحب ارشد امنیتی ادو کسایی هستند در بدنه وزارت داخله و فراتر از او که از این بزرگوار حمایت میکنه. من نمونه تمردش بر شما میگم. در زمان بعد از او، یک کسی به نام سید سجاد فطرت که قبلا به صفت مسئول امنیتی جلریز بود، حکم معین ارشد امنیتی را داشت مبنی بر تقررش، و نمور قماندان صاحب معرفی نکرد تا امروز معطله. اداره استخبارات مدیر یا معاون استخبارات، ما دقیق نامش نمیفهم، اینا به دلیل از اینکه یک تعداد اسناد در مورد فساد قماندانی امنیه داشتن، او را از قماندانی کشید. دوباره او آدم رفت کار خود تا مراحل کرد به صورت قانونی و دوباره اجازه نداد تا بال معرفی نشد. اوشه ده کورن چار وزارت امنیتی معین ده امر نمانی، ده امن قماندان تامرکی ولی نیمانی. نو تاسو ونه ویل چې د تر شپه کوم اسد حالاتونه دي، حمایت په کوم اسد حاده؟ ما فکر میکنم شخص وزیر صاحب، بله، وزیر صاحب قبلی ایشان مستقیما حمایت میکردن و دوستای دیگه هم داشتن در اطراف وزیر صاحب که وزیر صاحب انگیزه میدادن که از حمایت صورت بگیره. من نه بیار اگرزم تاسو ته تایری صاحب، یو مسله د میدان وردګ ولایت کې ځینې قومي مسائل هم مطرح وو، دا غی لاړخه ما ته خبر تر جګړې رسیده. اوس میدان وردګ ولایت کې دغه وضعیت څه ډول دی؟ بیا ورور نه ته د علوي صاحب د تا په هغه باندې زه دا خبره کوم چې په میدان وردګو کې درې قومونه وجود لري. بله. چې هغه د ورونه دي، بیسی دو ورونه دي، او د موږ د میدان او د وردګو. په ټول د تاریخ کې په مابین د درې قومو کې هیڅ مشکل نه دی ایجاد شوی.
ولې کوچیانو سره ستونزې موجود دي؟ هغه د کوچیانو ستونزه په دې قومو پورې مربوطه نه ده. هغه خود کو نور خلک دي چې البته په بسیدو کې امکان لري خپل ځکه لري او غوتم د موګه د هزاره ورونه حاضر دي، ځکه چې موګه ز په بل کمیسیون کې چې خپل رئیس به جمهور ټاکلی دی چې شنواری سره کمردین شنواری دغه کمیسیون مشر دی، زه عضو یم دغه کمیسیون چې دا مسله د کوچانو او د موګه د بیسودو د ورونو په حل کې موګه د بیسودو تتللی یو هلته موګه د بیسودو د خلکو سره تفاهم کړی دی، هغه مقتدا خبره کړی دی چې کوم اسناد د موګه کوچان رو لري هغه د راوړي په خپل ملکیتو باندې دی هغه وکوي تصرف وکوي، چې هغه کوم د موګه څه مشکل نشته دی، هغه بیرونی مشکل دی بل ځای مشکل دی، هغه د دوه درې قومو مشکل نه دی. نو په دې خاطر باندې هغه مشکل هم د جګړې تربري در رسیده، یعنی یو ډول د ولایت امنیتی غواخ پخ کړي وو خو تم ان خودش د بعض جګړې تپل شوی دی، وسته موږ په ملک باندې یو جګړه تپل شوی دی یو نارامي تپل شوی دی د بل خونه امکان لري په دغه د بل چا د خو د تپل شوی وي چې موږ خپل د میدان ورده ګو د ولسو او د خلکو مابین کې یو څه ناڅه نارامي راولي، هغه خبره هم بم وی دا خبر بوي خو تاسو نه دا چې خپل د میدان او د بیسودو او د ورته ګډونو په مابین کې په ټول د انقلاب کې څه مشکل نه دی پېښ شوی چې تر اوسه هغه مشکل چې تاسو ورته اشاره درلوده هغه مشکل اوس حل شوی دی یا اوس کم ځای ته رسیدلی دی؟ کوچانو مثلا هغه د کوچانو مثلا موږ په غوډ ودری ور نشاست وکړه چې بي سي تو تولار چې خپل هغه کې د وکیل صاحب لوی نور وکیل صاحبان هم موجود وو او د شورای ملي وکیل صاحبان هم موجود وو، موږ د الټا سفر کړی دی هلته موږ د بي سي تو د ورونو سره هم د خبرې ان شاء الله کړی دی او بیا راغلی د کوچانو د ورونو سره دلته مجلس نننی ولیدی ان شاء الله په موګه په امید یو چې دغه مشکل ته یو د پای ټکی کیدو خپل ولسمشر هم امر کړی دی چې په هر قدم هغه اندازوي تاسو وکړی چې دغه مشکل د پای ټکی وکړي. ولسمشر دوه کال وړاندې میدان وردګ ولایت ته سفر درلود، اولته وادي وکړي خصوصا د میدان وردګ ولایت د امنیت خکیدو لپاره ډیر وادي وکړي د پلانونو خبره وکړه، دوه کال تیر شوی دی د ولسمشر له وادو څخه کم یو پلان یا کم واده تر سره شوی د ګلسو شه د راتک مورید باندې؟ هغه الته مسله ډیره مسله د دی و چې د سید آباد ولسوالۍ د وټری په کلی کې د ملي اردونه د هغه اساکرونه د اوان په واسطه باندې د هجومات مخه ته یو اوان پایر شو، الته یو لس نفر شهیدان شول، نو دغه په مورید باندې د غو د تاب د دوات په خاطر باندې میدان ورده ګټه راغله او بیا د موږ د میدان ورده ګو د خلکو صدا هغه وکړه وعده وکړه چې ان شاء الله زبر د میدان ورده ګو د ولایت په دا امنیت کې د تاسو قومه خو هغه وعده ان شاء الله مشکلات موږ په ملک ډیر دي امکان لري چې د موږ په بعضی پروژو کې د انکشافي پروژو کې په د پایدامه په پروژو کې هغه څه چې وعده چې کړی امکان لري هغه ته څه لاسرسی کړی وي. تاسو په خپل کانفرنس کې مو ویلي دي چې امنیت کارونه شو او هغه ولسمشر د امنیت د پلان په اړه خبره کړې وه، د میدان وردګ ولایت امنیتي پلان ته به ځانګړي توجه کوي. امنیت خود از دې چې تنها په دې خبر باندې نه وي، په ټول افغانستان کې امنیت نارامه دی خو نظر د افغانستان د موږ ولسوالۍ کې چې کومه پروژه پلي کیږي د غو په مقابل باندې یا شروع ولایتی یا ولایت داری دا د خلکو سره تفاهم کړی دی، هیڅ داسې پروژه نه ده پاتې شوې چې هغه نه ده عملی شوی او یا ته کار لاندې نه ده. بل خود هم دغه پروژو په برخه کې اتهامات دي، تاسو د امنیت کومنه ترمنځ اتهامات موجود دي لکه وایي شي خپل ولایتي شورا د پرختی پروژو پر وړاندې خندونه جوړوي. خو هغه خو مستند اسناد بدای لري که چیرې مستند اسناد میربانی دی او کاغذ ارایه کا چې هغه اسناد راوړي او د ولایتي شورا یا خپل د ولایتي شورا رئیس په دې کې لاس لري مېرمنه یو کاغذ اسناد راوړي د غوړګانو نه جمع کا هغه د تلویزیون مخې ته واچوي او عدلي او قضایي ورګانو نشته دي هغه تایید وړاندې کا زه په خپل د کوم اتهامات په مورید باندې د عدلي او قضایي ورګانو څخه غواړم چې دغه موضوع په زړه زړه وچړي او د هغه څوک چې لاس په نامنه یو کلری هغه عدلی او قضایي ورګانو ته ورسپارل شي او هغه څوک چې د دینه برزمکیږي هغه د دکتور نه پاک شي او دغه د موګه ملت د دونه ټول با خبره شي چې په دې کې څوک لاس لري او اصل منبع د څوک دی. مننه د هلار لپاره چې د میدان وردګ ولایت کې امنیت د خکېدو اصلي لار څه ده ورسره تاسو ته راګرځم. الوی صاحب د میدان وردګ ولایت امنیت د کابل امنیت لپاره هم ډیر مهم بلل کیږي،
نو اوس چې د میدان وردګ ولایت امنیت پاره تاسو اندیښنې لري، اولس مشر دوه کاله وړاندې وعده ورکړې وه چې د میدان وردګ ولایت د امنیت لپاره په خاص پلان ولري، ولې هغه پلانونه عملي نه شول؟ با احترام مجدد خدمت شما عرض می شود که متاسفانه چیزی که در بین ما و شما یعنی در سطح کشور ما معمول است، مسئولین حکومتی ضعف خود پشت اتهامات پنهان می کنند. بله. و متاسفانه یک چیزی رایج است در بین ما و شما که ما هم فعلا سر از اون مورد بحث داریم، ضعف پلیس میدان وردک فعلا در پشت اتهام علیه رئیس شورای ولایتی قرار گرفته. متاسفانه رئیس صاحب جمهور اغفال میکنن. رئیس صاحب جمهور آنچه که ما بیاد داریم از ابتدا کنفرانس های مطبوعاتی داشتن، خصوصا با قماندانی امنیه با ویدیوها اینا با ویدیو کنفرانس ها مستقیما رئیس جمهور تماس داشتن و هدایت میدادن. بله. و گزارشات هم میگرفتن. ما خدمت شما عرض میکنم که متاسفانه رئیس جمهور از واقعیت قضیه خبر ندارن، مطلع نیستن، اونا را اطلاعات کاذب برش میدن. تاسو ویلی چی دا مسئله تاسو شریک کرده دا اتمن باید ولسمشر تم پا گزارشونو که دا مسئله ورغلی بیچه دا میدان وردګ ولایت ولایتي شورا د میدان وردګ ولایت په امنیتي وضعیت باندې نیوکه لري یا اعتراض لري، نو فکر کوي دا به کافی وي چې ولسمشر اخفال کوي یا ولسمشر خبر نه دی لدی مسایلو؟ خدمت شما شوت، اگر ما سوال شما را گرفته باشم، اعضای شورای ولایتی از طریق ارائه گزارش به منبع ریاست جمهوری اقدامات خود داشتن. بله. نمرات را دادن. متاسفانه ما یا خوشبختانه بگویم در گذشته چنین بود که روپوار گزارش از آدرس شورای ولایتی مواصلت میکردن به اداره ارگانهای محلی و از اداره ارگانهای محلی گزارش باز جمع‌آوریش میشه میره در ریاست جمهوری که هم زمان طولانی را در بر میگیره و هم ممکنه او چیزی را که ما می نویسیم و نامو گزارش با امو مهدویات اصلی بر رئیس جمهور نرسند. بله. اما آنچه که محرز و ثابت است، هدایات رئیس به جمهور ما در دیگه ولایت ها را نمی دانم، در ولایت میدان وردک عملی نمیشه. اونمطور که از مقامات امنیتی رئیس جمهور اخفال کیگی، رئیس جمهور پخپل میدان وردک ولایت تا سفر درلود، الته سفر و که ویلی در میدان وردک ولایت وضعیت لنجدی ولیده او د میدان وردګ ولایت امنیتی د پلازمین کابل د امنیت لپاره خورا مهم موباله، ولی دومره ژر هغه وادی هیر شوه؟ خدمت شما عرض شود که دغه د او قسمت با اظهار نظر کرده نمیتونیم، فقط همینقدر گفتم میتونیم که در رمو سفر کوتاهی رم که رئیس جمهور د ولایت ما داشت، یعنی ولایت میدان وردګ، آن چیزی که باید به سم رئیس جمهور میرسید و رئیس جمهور مستقیما تمام اطلاعات از اونجا جذب میکرد، متاسفانه همو اطلاعات به دست نورد. مننه. باز جنبندی که تایری سب در میدان وردگ ولایت در امنیت خکیدو لپاره پیو جمله کرده و چه کول پکار دی؟ سو فکر که اومه چه خپل امنیتی ارگانی نا اما هنگی وکا در داری خپل در ولایت سر او در شورای ولایتی چې هغه پل جوړوي په مابین د دولت او د خلکو کې که چیرې د ټول سره هماهنګ شي، موږ کړای شو چې د میدان وردګو د ولایت امنیت. مننه. اولوی صاحب تاسو رای حل څه دی؟ ډېر لنډ راته ووایه. ما به صورت کوتاه خدمت شما عرض میکنم که در کل، نه تنها در بخش امنیتی، در کل مراحل اداری گماشتن اهل کار به کار یک راهی است برای درمان این درد. متاسفانه در اکثریت ادارات به ویژه در اداره رهبری پلیس کسی گماشته شده که توانایی نوشتن نام خود نداره از نظر سواد، و متاسفانه از نظر اندیشوی و همچنان از نظر روانی حالت نرمال نداره. ډیر مننه. کور مدن چرال په موضوع مره سره بحث وکړه. ګران لیدونکو له تاسو مننه چې تر دې دمه موضوع زموږ ملتیا کوله. تربیه مو الله مل شه.